Bismillahirrahmanirrahim. Students نن موږ د electrostatic یو major topic discuss کوو او topic دی capacitor. Capacitor basically یو داسې device دی used for storing charge. د charge store کوي او چې کله charge د بیټرۍ نه د پلیټونو ته راځي نو د ځان سره electrical energy راوړي نو د اصلیت کې موږ د دې energy لپاره استعمالوو زموږ د energy پکار ده. A device used for storing charge and hence electrical energy is called a capacitor. دغه ته موږ کیپیسټر وایو. ګوره کیپیسټر څنګه کار کوي. یو نارمل دوه پلیټونه واخلئ، دام نیوټرل دی، فرض کړه دا خو خیر اوس چارج شو د خبره نه کوم. دی چې کله خالی و نو دا هم نیوټرل و، مطلب نیوټرل مینس که 100 پکې پازیټیو چارجز دي نو 100 پکې نیگیټیو دي. دا چې کله بیټري کنیکټ کړو نو د بیټرۍ نه دا نیگیټیو چارجز روان شي د تراشي نو په ده باندې نیگیټیو ودرېدل شروع شي، په ده ته نیگیټیو ډېر زیات تعداد جوړ شي. دا نیگیټیو چارجز مخامخ ماینس ته ریپلشن شروع کی او ماینس ټول اوزي چې ماینس اوزي راشي دی پلس ته نو دلته کې اتوماتیکلی پلس چارجز راښکاره شي. نو په دې کیپیسیټر کې سترونګ الیکټریک فیلډ کریټ شول، یو طرف ته پلس بل طرف ته ماینس. ٹھیک شو. اوس کته دا بیټری لرکې نو دا چارجز واپس نشي تللی، دې ته موږ وایو الکتروسټیټکس، دې ته موږ ولاړ چارجز وایو او د بیټرۍ نه چې د چارجز که به انرژي راوړه نو به د پلیټونو کې سټور شي. This is called capacitor. capacitor د څه لپاره استعمالیږي؟ capacitor انرژي سټور کی is used in heavy machine to produce jerks. غټ ماشینان په چا کې چې موټر لګېدلی چې په هغې کې فین راځي، په هغې کې واشینګ ماشین راځي، په هغې کې د اوبو موټر راځي. کیپیسټر انرژي سټور کی د وابډي بجلی او پلس د کیپیسټر دا چې په جمع بجلی هغې موټر له ورکړي نو هغه یو سوینګ وکړي یو سټارټ واخلي نو د هیوی ماشین له د انیشل جټکا ورکوي. کیپیسټر از یوز فار سموثنینګ نایس. کیپیسټر د نایس سموث کولو لپاره استعمالیږي. and is called the smoothener. چرته چې چا څو په ټلیفون د ته په خبرې کې پای کې شور راځي، تاسو چې ته ایکسچینج ولته وي زما ټلیفون شور کوي، تاسو یو ډبې درکې یو وړوکی غونته کې سرکټ درکې داسې ډبې وایي دا تار به دې ته رادننه کړي او د دې سره به خپل سیټ کنیکټ کړي نو دې کې اصلیت کې کیپیسټرز او دا سپورټینګ ډیوایسز لګېدلي هغه څه چل وکړي هغه سیګنل راځي کمزوري شوی دی، سیګنل کمزوري شوی دی نو دی ول انرژي ورکړي دی دا سیګنل بیا مضبوط کړي نو تاسو ساوند کلیر شي. ٹھیک شو. نو کیپیسټر ایز ا سموثر استعمالیږي، بل په دې پکې کې چې کوم کیپیسټر لګېدلی کنه نو که بجلی تیزی کې او که سلو کېږي نو دا کیپیسټر ستا پکې په کنسسټنټ سموث سپیډ باندې ساتي. کیپیسټر از آلسو نون ایز کنډنسر، دا خو د مارکیټ نوم دی، څوک ورته کنډکسر وایي څوک ورته کنډنسر وایي. The ratio of charge to the potential difference. The capacitor equation the Q is directly proportional to V. The Q is equal to CV or C बराबर شي the Q by V. No, the potential difference or the charge or the potential difference په منځ کې ratio ته څه ویلی شي؟ capacitance ویلی شي. ٹھیک شو. The ability of capacitors to store charge is called capacitance. The capacitor هغه صلاحیت که ډیر چارج سٹور کوم موږ وایو capacitance ډیر دی او که لږ سٹور کوم موږ وایو لږ دی. The unit of capacitance is farad. The capacitance unit farad है. ठीक शो. 1 farad د څه برابر وي چې C برابر دی د Q by V نو capacitance براشي 1 farad، charge براشي 1 coulomb او V براشي 1 volt. 1 farad مطلب دی 1 coulomb divided by 1 volt. The unit of capacitance is farad. Farad can be defined as when 1 coulomb charge reside on the plate of capacitor که 1 کولم چارج د کیپیسټر په پلیټونو باندې ریزاید شو او د 1 وولټ پوتنشل ډیفرنس پروډوس کو دې ته موږ وایو 1 فیراډ کیپیسټنس. 1 کولم چارج به راشي 1 وولټ پوتنشل ډیفرنس به کریټ کی موږ به وایو چې د کیپیسټر کیپیسټنس 1 فیراډ وو. اوس دا 1 کولم چارج دی دا ډیر هیوج اماونټ اف چارج دی 625 ضرب 10 کی طاقت 18 الکترونز دی لکه څومره 625 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 سوري 16 دومره الکترون چې په دې پلیټ راشي مطلب پازیټیو چارج او دومره الکترون په دې پلیټ راشي نو موږ وایو چې دا 1 کولم چارج شو نو دا ډیر غټ چارج شو. موږ چرته هم دا نه یوز کوو، موږ همیشه کیپیسټر په مایکرو فیراډ کې استعمالو، مطلب 1 مایکرو کولم چارج راغی 1 وولټ پوتنشل ډیفرنس یې جوړ کړو.
The dimension of farad is the farad dimensions. Gora. Farad the बराबर दे the coulomb divided by volt. Coulomb बराबर ही ampere into second, volt बराबर दे joule per coulomb. No ampere into second the coulomb बराबर रावखिजी और दा बशी kg meter square per second square the coulomb बराबर रावखा. No ampere into second वली दा coulomb बम the ampere into second बराबर दे और divided by kg meter square per second square. No दा kg inverse बराबर राशि meter minus 2 बराबर राशि او a بس شي a square او s plus 2 او s plus 2 دا چې بره راوخیږي نو دینه به جوړ شي kg inverse meter minus 2 a square او s4 ٹھیک شو نو دا زموږ ساده ډایمنشن دی او ته بیا ولیکه m inverse l minus 2 او t4 او a square دا زموږ سره د کیپاسټنس ډایمنشنز رالل دا دي ښه Capacitor store equal and opposite charge چې د کیپاسټر دوه پلیټونه دي نو چې په د باندې 1 کولم دی په د به 1 کولم دی خو دا به پلس دا به ماینس د نت چارج on capacitor is 0 په کیپاسټر باندې نت چارج 0 ولې چې کیپاسټر کې دلته دی پلس 1 کولم او دلته سره ماینس 1 کولم سمې کجو 0 if capacitor store 1 coulomb charge the capacitor 1 coulomb charge store کې دی به څه مطلب دی دا مطلب دی 1 coulomb positive on one plate and 1 coulomb on the negative plate ٹھیک شو که کیپاسټر زباباره کې زه ویم چې کیپاسټر 1 کولم چارج سٹور کړی دی مطلب به چې پس 1 کولم په دې باندې او ماینس 1 کولم په دې باندې کیپاسټر سٹور equal and opposite charge ټیک شو the capacitance of earth is 711 microfarad یو کیپاسټر والا یو تارې په ځمکه کې ولګوه او بل تار ته های وولټیج بیټری کنیکټ کا نو دې چې د 711 مایکروفاراد پورې چارج شي کنه نو دې بیا نور چارج نه اخلي دا د ځمکې د ارث کیپاسټنس دی که فرض کړئ ته یو های پوتنشل سره کنیکټ کړئ The capacitance of parallel plate capacitor is C is equal to A epsilon naught by D. C د څه برابر دی د Q by V. E د څه برابر دی ها دې ته وګورئ C د څه برابر دی د Q by V. E د څه برابر شو د V by D یا E into D is equal to V. The C په ځای به راشي Q divided by E into D. Surface charge density د څه برابر ده د charge by area. نو sigma into A is equal to Q. د Q په ځای بولیږي sigma area into ED. E د څه برابر دی د ډبل پلیټونو لپاره کیپاسټر چې ډبل پلیټونه د دې برابر دی. نو C is equal to sigma into A divided by sigma over epsilon naught into D دا دوانه کینسل او دا چې بره راشي نو A epsilon naught divided by D دا زموږ سره کیپاسټنس شو A epsilon naught divided by D دا زموږ سره capacitance of capacitor the area ته directly proportional دی distance ته inverse proportional دی په دې کې ما دا ولیکو the capacitance of parallel capacitor depends on area دا شو distance between the plates دا شو او permittivity dielectric medium چې وته ویل شي dielectric constant ٹھیک شو between the plates the capacitance of parallel plate capacitor with the dielectric medium که فرض کتا په کې dielectric medium یوز کو کوم چې موږ relative permittivity وایو نو بیا به دا راځي د ویکیوم د لپاره صرف خالی سپیس او دا د بل میډیم کیپاسټي کیپابیلیټي ده دا دوه ایکویشنز په یو بل ډیوایډ کی ویکیوم ډیوایډ کی په میډیم باندې دا دوه به کینسل شي 1 by epsilon r بشي دا زموږ سره ایکویشن ده اوس ګورئ خد دا ایکویشن په کولمز لا کې دي سي ماوي force of vacuum is equal to epsilon r into force of the medium the value हमेशा greater than 1 epsilon r हमेशा greater than 1 نو دا سایډ وړو کې دی ته ول د 1 نه په غټه ویلیو کې ضرب ورکړه د برابر شین د دې مطلب دا دی چې ویکیوم والا سایډ غټ دی او میډیم والا کمزور دی او په کیپاسټر کې دا خبره الټه شي capacitance of vacuum is less than capacitance of the medium کله چې تر کیپاسټر په پلیټونو کې میډیم استعمال کړي د کیپاسټنس انکریز شي دی ته وګورئ زم فرض کړه 1 کولم چارج سٹور کړی دا 1 کولم چارج سٹور کړی چې کله په ډایلکټریک میډیم یوز کې نو د دې مالیکولز هم ډایپول کریټ کی ٹھیک شو نو 1 کولم او 1 کولم او پلس لګ نور په سیم راشي په دې کې لګ ری ارینجمنت وشي
انرژي سیوا سٹور کړي نو د اوس زیات چارج سٹور کو نو د ډایلکټریک میډیم استعمالولو سره خو د ډایلکټریک میډیم شرط دی لاولنې دا به انسولیټري او دویمه دی به پولرایز کیږي کنډکټر ونه بیا ګورې کار نه کوي دا میټلز ریټ او پرمیټیوټي انفاینایټ دا equation وړو important دی دا یاد ساتئ ها The above mathematical equation shows that per medium के capacitance सेवाई per vacuum की कमी the unit of epsilon naught in case of capacitance what a value such for a epsilon naught divided by d the capacitance value da epsilon naught पर पाते कि capacitance into d divided by a and capacitance farad दे बिया per meter should divided by meter square सीधा दोनों cancel पे epsilon naught शो farad into meter نو دا د یونټ شو فیراډ پر میټر راځي ها دا کېدای شي فیراډ میټر ولیکو دا فیراډ پر میټر دی what capacitor when capacitor is fully charged it becomes insulator capacitor چې کله چارج شو کنه د فول شو د انسولیټر شو د بیا نور چارج نه سٹور کوي current does not flow through it دا په خیر زه دا خبره وزه په دې charging and discharging of capacitor دا وزه په دې ځکه وکم ها The charging current does not flow to the plates of capacitor چې کله یو capacitor چارج کیږي کنه نو دا کرنٹ په دې پلیټونو په منځ کې فلو نه کوي خاوله پر کې پورا ګیپ دی صرف پلیټ تراشو د پلیټ نه واپس لاړ شي capacitor store energy in the shape of electric field زمون سره په فزیکس کې انډکټر موږ لیکو half l I square they store energy inductor in magnetic field او capacitor store energy in electric field ها What's the energy stored in a capacitor? The capacitor, the energy the stored کولو لپاره که فرض کړو چې دای potential دی او دای charge دی نو په دوه کې ډایرکټ پروپورشنل کې د ګراف په سټیټ لاین نزدیک ته دا راو باسي کنه دا تاسو ورک شو کوي ولی v برابر دی w by q نو w is equal to q into v کله ته بده کې ضرب ورکې نو دا موږ ته څه خي area of the graph خي او هغه ماته څه شو کوي ماته ورک شو کوي یا انرژي نو کدا ګراف ته دا v شو دا q شو نو دا به سره راځي half of base into height ولې دا triangle دی نو دا براشي half of base into height q into v یو فارمولا دا دا کله دی q په ځای باندې ته لګي c v نو v بر v سره بغوري دا ایکویشن به جوړ شي half cv square کله دی v په ځای ته q by c ولګي سکوير او سکوير کنه نو دا ایکویشن به جوړ شي نو دا درې فارمولې شته که سنگل ډیوایس نو درې وانه به ګډ ریزلټ درکړي خو کنه په یو ځکه سیریز کمبینیشن شنو په سیریز کې چارج سیم نو ته بیا دا ایکویشن لګي دا نشي لګولای ولې په دې کې وولټیج به ته v1 نه کې v2 کې v3 او که چې دا پیرالل کمبینیشن شنو په پیرالل کمبینیشن کې وولټیج سیمي بیا به ته دا ایکویشن لګي دا ایکویشن باندې لګي ولې پای کې چارج مختلف دی او دا ایکویشن چې موږ مخکې بوزو نو بیا ته دا ایکویشن جوړ شي لکه ګوره ها زموږ سره ایکویشن دی half cv square د c په ځای به څه ولګي a epsilon naught epsilon r by d او د v په ځای به څه ولګي ed ځکه چې e برابر د v by d نو ed به څه شي v شي او په دې سکوير والے دا به جوړ شي half a epsilon naught epsilon r divide by d into e square او d square نو d د d سره کینسل شو نو half a epsilon naught epsilon r e square into ad دا ایکویشن جوړ شو دا a په کې ډبل راځي دا زموږ سره ایکویشن دی اوس دې ایکویشن ته وګوره انرژي ډایرکټلی پروپورشنل د سکوير ته کته الیکټریک فیلډ ډبل کو انرژي به 4 ټایم شي دا ډایرکټلی پروپورشنل د a دا ډایرکټلی پروپورشنل د d ته خدای انرژي دا وړوخه یو زموږ سره راځي انرژي ډینسټي تدې کار وکړه دا په وی ډیوایډ کو دا په والیوم ډیوایډ کړه ایریا ضرب ډیسټنس د والیوم برابرې دا په سمال یو ظاهري کې سمال یو بس راشي 1/2 epsilon naught epsilon r into e square کدا پکيو نو دا انرژي ده کدا پکې نو نو بیا انرژي ډینسټي ده ها دا د ما په دې کې ایکسپلین کړی ٹھیک شو کمبینیشن اف کیپیسټرز دراشي کفرس کمنګ په یو لاین کې دا ټوټل ولګو نو د سیریز کمبینیشن و یو کنه هر یو ته جدا تار لاړ نو د بیا پیرالل کمبینیشن و ٹھیک شو دوانو کیسز کې
منګه بیټری کنیکټ کړه، اصلیت کې بیټری خو نه ای سی سورس خو خیر دلته کې منګه بیټری واغسته. په پیرلل کمبینیشن کې وولټیج سیم او په هر کیپیسټر باندې چې کم وړو کې په هغه بلک چارج راځي، چې کم غټ ته په هغه غټ چارج راشي. په سیریز کمبینیشن کې خبره مختلف دی، وولټیج ډیفرنٹ او چارج سیم وي. بهشکه C1 دی وړو کوي، C2 دی غټي او C3 خو چارج به سیمي. چارج څنګه سیمي په دې لګزان پوهی. دا ماینس تر دینه 1 2 3 4 سلور چارجز رالل، نو د دینه به سلور چارجز لاړ شي، نو په د باندې چارجز رالل سلور. سلور الکترون دلته رالل، د دینه به سلور الکترون وزي، الکترون دلته رالل، د دې به سلور الکترون وزي، نو چارج به ټولو سیم راغی. اوس چې دا وړوکی کیپیسټر دی په د به پوتنشل های جوړ شي، دا غټ کیپیسټر دی سلور چارج و د لپاره کمزوري دي، د لپاره نه دی پوره، نو د پوتنشل به کمی، او دا د ټولو غټ چارج د پوتنشل به د ټولو لوویست دي، نو پوتنشل مختلف شو او چارج چې په د څومره و په دوم او په دمو چارج سیم راغی. ښه In combination, the combination in which the charge store is same and potential difference changes is called series combination. That is, series की voltage different, charge same. The capacitors are connected in series. The combined capacitance is the combined capacitance formula. The چونکه په دې کې voltages مختلف دي، نو تب voltages نشورو وکي او خبره به واړي Q by C is equal to Q by C1 plus Q by C2 plus Q by C3. نو Q by C وسه شي Q به کامن وباسي 1 by C1 plus 1 by C2 plus 1 by C3 cancel. 1 by C is equal to 1 by C1 plus 1 by C2 plus 1 by C3. دا شو. او که دوه کیپیسټر زنده د غي شارټ کټ ایکویشن دی 1 by C1 plus 1 by C2 که LCM دی واغه C1 C2 دا براشي C1 plus C2 او چې الټه دی کو نو دا به جوړ شي product of capacitance divided by sum of capacitance. When capacitors are connected in series, چې کله د په سیریز کې کنیکټ کړل ټیک شو، نو سی چل به وشي تاسو equivalent capacitance به د ټولو کم راځي. ګوره خبرې باندې دا په پرابلم باندې سوال کوم. په دې کې زموږ سره کوېسچن دی، ډیټا وګورئ 4 مایکروفیراد 6 مایکروفیراد 8 مایکروفیراد کیپیسټرز دي. دا دی دلته لیکل دي کنیکټډ ان سیریز، وی په سیریز کې کنیکټ کړه. چې تا کړه په سیریز کې کنیکټ کړل سره فائنل انسر سره 1.84 دا د دنه هم وړو کړي، دا د دنه هم وړو کړي، دا د دنه هم وړو کړي. نو ما دغه خبره لیکلې ده کدا درې ونه ته په پیرالل کې ولګول، یو 5 ته یو دا د درې ونه او دا په پیرالل کې ولګول، نو د دینه چې کوم جواب راشي دا بردنه هم غټي، دا بردنه هم غټي او دا بردنه هم غټي. نو په سیریز کې کیپیسټنس وړو کېږي، په پیرالل کې کیپیسټنس مجموعي تور غټيږي. نو ما په دې کې ذکر ولیکو چې when capacitor connected in series نو چې ستا کوم فائنل کیپیسټنس راغی هغه به د C1 نوم غټي، د C2 نه به سوري وړو کې، دا به د ټولو نه وړو کې. ٹھیک شو. اوس دا خبره یاد وساتئ چې دوه کیپیسټرز تا ولګول د دې مجموعي کیپیسټنس برازي C/2، کدرې کیپیسټر دی ولګول مجموعي کیپیسټنس برازي C/3، کسلور کیپیسټنس دی ولګول دا براشي C/4 او په مخه پسې ځه C/10. نو که n کیپیسټرز دی ولګول نو دینه براشي C/n. ٹھیک شو. دا دې زموږ سره The combination in which the charge stored is different but the potential difference is same. دا د potential difference same، د charge مختلف دی. ته موږ سوایو parallel combination. ٹھیک شو. When capacitors are connected in parallel، کدا ته په parallel کې connect کې نو دا خبره ما وکړه چې مجموعي capacitance لکه دا 2 دا 3 او دا 5 نو ټوټل نسره 7 راغی. The capacitors are connected in parallel، کله چې په parallel کې connect کدا خو خیر فارموله شو، فارموله به زده سی ویم. په سیریز کمبینیشن کې چارجونه مختلف دي، نو ته به چارجونه پلس کې CV is equal to C1 وي C2 وي او پلس C3 وي. نو CV به څه برابر شي C1 plus C2 plus C3 او دا برابر شي وي دوه کینسل C برابر شي C1 plus C2 plus C3. مجموعي کیپیسټنس به د ټولو غټي C1 فرض کا 10 ته 20 ته 30 ته نو دی به 30 نوم غټ راځي. ها دا یاد وساتئ، دا ګوره کوېسچن که n identical capacitors کته دوه capacitors connect کړي دي equivalent capacitors بس راځي 2C، د دریو بس راځي 3C، د څلورو بس راځي 4C، د n capacitor بس راځي n times C. دا یو کوېسچن دی
وای په سیریز کې n کیپاسټرز کنیکټ کو په پیرالل کې کنیکټ کړه سیریز دا پیرالل دی نو سیریز کې براشي c by n په پیرالل کې براشي n ټایم c دنه به جوړ شي 1 by n سکوير c او c کینسل دا قیا انسر دی ښا نو ګوره به دې کوېسچن شته هغه به زه په کوېسچنو کې ایکسپلین کوم زموږ سره ټاپک دی چارجینګ اینڈ ډسچارجینګ اف کیپاسټر دې ته وګورئ وړو ما یو سرکټ ډیزاین کو AC سورس ته ټیک شو ښه په دې کې ما ریزिस्टنس نه دی لګولای زه به په دې کې ریزिस्टنس لګوم ځکه چې ریزिस्टنس مست ما په دې کې یو ریزिस्टنس ولګو چې فار ایگزامپل ښه دې ته ګورئ دا ما چې چلو کوم یو کې سرکټ واغس سورس ته امیټر دی کیپاسټر دی ریزिस्टنس دی کدا ریزिस्टنس نه نو بجلی دی شي سیز نو چې ریزिस्टنس د غټ ولګو کرنٹ به کم روانینده به په یو مقدار باندې لګي نو کرنٹ د دې نه روان شو پلس پازیټیو پلیټ ډکو ماینس پلیټ ډکو دا فرض کړه ما سره ګلوانومیټر د چې څنګه ته بجلی کنیکټ کې کنه نو دا نیډل فول شي بیا چې څومره کیپاسټر ډکیږي نو دا نیډل ډورو کمیږي ګوره چې په کیپاسټر باندې چارج 0 دی نو کرنٹ وته روان دی 100% چې په د 20% چارج راغلی شي 80% چې په د 40% چارج راشي دی 60% شي چې په د 60% شي نو په د باندې 40% چارج شي چې د 20 شي بلکې 80 شي نو د 20% شي او چې د کله 100% ډک شو کرنٹ 0 شو نو موږ ځکه وایو چې with the passage of time په ریزिस्टنس کې کرنٹ کمیږي اصلیت کې کیپاسټر ډک شو ها ته دا دوه دی ور سره کنیکټ کا د ډک شو کرنٹ په 0 شي نو چې کیپاسټر ډک شي نو ما ویلو چې اټ بیکمز انسولیټر هغه دا خبره کوله اوس ته دې نه کنیکټ کو دې سره کنیکټ کړي چې دې سره دې کنیکټ کول اوس کیپاسټر سو شو پلس په دې خوا بجلی ور کې ماینس نو دا ریزिस्ټر نه د کبرس کدا چې تبلب ته یک شو کدا چې تبلب ته نو دې به خدي سره رڼا وکي یو ساعت او بیا به بند شي ولې کیپاسټر ډیسچارج شو نو دا د چارجینګ ایکویشن دی او دا د ډیسچارجینګ ایکویشن دی نو ما په دې کې ولیکو کیپاسټر کین بی چارج as shown in the adjacent figure دا میتھمیټیکل ایکسپریشن دی په دې میتھمیټیکل ایکسپریشن کې دا کیو ناٹ ته انیشل چارج خي دا کیو ته فائنل چارج خي دا ای چې کوم دی ته ایکسپوننشل گراف شو کوي دا د گراف شکل دی او टी आर सी टी ټایم دی ار ریزिस्टنس دی او سی کیپاسټنس دی اوس په دې کې دا ار سی ټرم نه دی لګیدلې دا په پیپر کې وړو بم سکیوز کې ډیر راغلی دا ار سی چې کوم دی هیز د ډایمنشن اف ټایم د سره ډایمنشن د ټایم دی ار سی ډایمنشن څنګه د ټایم دی ما د سی بلی کړی ګوره ار سی از ایکوال ټو د ریزिस्टنس یونټ اوم دی او دا بل فیراډ دی اوم برابر وولټیج بای امپیر او فیراډ برابر کیو بای وی دوانه کینسل کندي راغی کیو بای آی کیو د کرنٹ انټو ټایم برابر دی دوانه کینسل نو ار سی د څه برابر شو د ټایم برابر شو نو که فرض کا ار سی د ټایم برابر شو دن ما د دې ار سی په ځای ټایم ولګوي د دې ار سی په ځای ما ټایم ولګوي ټایم او ټایم کینسل شو -1 شو دا براشي 1 بای ای ماینس می پلس کو جو کته میرا کوس کو د خپل میتھمیټیکل ویلیو دغه 2.714 هغه ولګوي دا چې د ماینس کې د 0.63 سمثینګ راشي چې دا د فارورډ نو ریشیو څومره راځي 63.2% موږ نارملی 63% لیکو نو ار سی څه ته ویل شي که فرض کا ریزिस्टنس دی زموږ سره 2 میگا اوهم او کیپاسټنس دی 2 مایکرو فیراډ نو دا میگا او مایکرو به کینسل شي 2 سیکنډ د دې مطلب دا دی چې ار سی اصلیت کې ټایم دی په 4 سیکنډ کې بستا کیپاسټر 63.2% چارج شي دې ته ویل شي 1 ار سی ما دا خبره د سلی کړې وړو په دې ځان پوه چې کله یو ار سی شنو کیپاسټر با 63% چارج شي اوس په دویم ار سی کې بس ګوره 1 ار سی مو وی 4 سیکنډ دویم ار سی به 8 سیکنډ سلورم ار سی به 12 سیکنډ 16 سیکنډ په دې طریقه کیپاسټر چارج کیږي په دویم ار سی کې کیپاسټر 63% ډک ته خود د سره به نور چارج راځي هغه به 63% of the remaining ګوره زرا د سلی کومړو په دې ځان پوهه 63% هو کیپاسټر ډک شو په 4 سیکنډ کې دا خبره خو جو ختم شو اوس چې کله دویم ار سی ده نو 63% خوشته او 63% د دې باقی برازي ګوره 63 دې ډک ته نور به څومره راځي 37 ته به چې لوګي 63% پلس
63% मतलब د 60 by 100 of the remaining. نو دا به راشي 63% پلس د دې نه راځي سره لګبګ 23%. نو دا دواړه به جمع کې 86%. نو په دویم کې به دی شي 86%. په دریم آر سی کې به څه شي 86% خو already شته پلس 63% of remaining. نو 63% مطلب د 60 by 100 او دا remaining څومره دی چې د ډک شي هغه د سره لګبګ 14 چې دې له ضرب ورکې نه راځي 9%. 9% او 86% دا نه سره 95% بل بشي 98 approximately 100 کیپیسټر چې د 100% نه ډکیږي خو موږ وای بس تیزه شوی دی 1 ار سی کې 63 په سیکنډ کې دا په ترډ کې دا په سرورم کې دا ډیسچارجینګ ته وګورئ چې کله د تاسو ډیسکنیکټ کو لکه دا دی اوس د سره کنیکټ دی به ډیسچارجینګ شروع کی لاول کې به کرنٹ ډیر تیزی بیا به کمیږي and goes to zero. Discharging of a capacitor is shown in the figure. The discharging the power equation بدل شو پاغي کې 1 minus e to the power over دې کې 1 نشته هغه خبر دلته وکړي د ار سی په ځای ټي ولګوي ټي او ټي کینسل شو e minus 1 شو 1 by e بشي د کیو ناٹ دی خو راوړوي د دې نسره 36.8%. ګورئ ښه ما په چارجینګ کې سره ما په چارجینګ کې د ار سی نه دی کسه لیکل په چارجینګ کې بس دا وایم په چارجینګ کې چې 63% transfer on plates او په discharging کې وسوي ما 37% remains on plate چې کم چارج لاړو یا کم نه دی راغلی هغه به نه حسابوي په چارج په ار سی په چارجینګ کې ستوي 63% چارج په پلیټونو ته راغی ار سی په ډیسچارجینګ کې ستوي وي 37% چارج په پلیټونو پاتې شو نور تللی د دې ډیسچارجینګ ولا گراف ته وګورئ ما په دې چارجینګ کې شاید گراف ډرا کړی دا دی 0 1 ار سی 2 ار سی 3 ار سی په لورنی ار سی کې څومره لاړ 63% په دویم کې څومره لاړ هغه راغی 86% په دریم کې څومره راغی 95%. ٹھیک شو دا گراف دی گراف شکل ته exponential گراف وي ښا اوس راشي په دې کیپیسټر باندې د په دې اند کې یو دوه درې کوېسچنز دي درې کیپیسټر یې درکړي دي C1 C2 C3 او 240 وولټیج دی find the total capacitance ما د کیپیسټر فارمولا استعمال کړه او ډایرکټ می کیپیسټنس راويستو د رولز مطابق به د ټولو نو وړو کې راځي جو اپوټیک شو چارج on each capacitor په هر کیپیسټر چارج راو باسي دا خو سیریز کمبینیشن دی بهر یو نه راو باسم په ټولو چارج سیمي ما ډایرکټ کو Q = CV می دا ور ولګو او وولټیج 250 په هر کیپیسټر به دومره چارج سٹور شوی ښه دا ټولو لپاره سیم دی potential بیا به کوېسچن کې وي the potential difference on each plate V1 د څه برابر دی Q by C1 Q او C1 Q by C2 Q by C3 نو په دې کې زموږ سره راغی ډیفرنٹ ویلیوز اوس پورې وړو په دې کې ټیکنیکل خبره واوري C1 د ټولو وړو کې دی او په هغه د ټولو سیوا پوتنشل دی نو دغه خبره تاسو ته ما په سیریز کې کړې و چې کله موږ په سیریز کې کیپیسټرز کنیکټ کو نو C1 د ټولو وړو کې دی C2 غټ دی او دا د ټولو غټ دی د پوتنشل به د ټولو سیوای د پوتنشل به کمی او د به کمی ولې دل لک چارج راغی دل پورا دی هغه لک چارج دل عمر راغی دل نه دی پورا هغه لک چارج دل راغی دل نه دی پورا ټیک شو یو دا کوېسچن دا زموږ سره بل کوېسچن دی دا خو خیر نه د دې سینه د چې په ټیسټ کې راشي دې ته وګورئ ها A 6 microfarad capacitor is charged with a potential difference of 120 volt دی وی 6 microfarad capacitor په 120 voltage باندې چارج کو then connected to an uncharged 4 microfarad capacitor بیا یو uncharged capacitor ته کنیکټ کونه دی ته ګورئ ها A 6 microfarad capacitor to 120 volt نو 6 لبا 20 کې ضرب په دومره چارج کو دی یو کیپیسټر سٹور کو ٹھیک شو دا د C1 now connect to 4 microfarad capacitor بل کیپیسټر ته کنیکټ کړئ نو ما وته کنیکټ کو وړو دا کنیکشن به مجبورن پیراللی که په سیریز کې دی کنیکټ کو نو ګورئ دی نه کوي کار ٹھیک شو
نو چې د بل سره د کنیکټ کړو په دوانو چارج څومره دی نو به د یو خو 0 چارج دی به د بل باندې 720 دی نو ټوټل چارج دا شو او چې کمبینیشن پیرلل دی نو پیرلل فارموله ولګو نو تا ټوټل کیپیسیټنس او ټوټل چارج معلوم کو دی بیا سوی find the potential difference across each capacitor نو وی د سم برابر دی د Q by C نو 72 وولټ راغی به چارج شوی په څومره باندې و په 120 دا څومره شو 72 وولټ نو اصلیت کې د خپل انرژي لیبل کیپیسیټر له ورکړه واغی چارج وکړه د بازار را فیګر ډرا کوم دا به زه یو رف فیګر ډرا کوم دا به زه بیا نیټ ټیک شو خانو دا وړو زمونږ سره کیپیسیټر دا زمونږ سره الکتروسټاټیک چپټر دا ختم شو خط تیوریټیکلی د دې به زه کوېسچنز کوم ان شاء الله